که ستاسو ویخته رنگی وی یا ستاسو ویخته کمزوری وی یا ستاسو ویخته لند وی غټیږي نه نو دا نسخه استعمال کوي او دغه ټولې مسلې د دې نسخه د استعمالې دو سره حل کوي. سلام ملګرو، په پښتون ټی وی چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، په نن ویډیو کې به درته د ویښتو حوالې سره یو نسخه ښیمه چې دا نسخه تاسو استعمال کوئ نو که ستاسو ویښته رنګي وي هغه به ګڼه هم شي، که ستاسو ویښته کمزوري وي یعنی خیجي نو هغه به هم ورسره مضبوط شي بیا به نه خیجي، او که ستاسو ویښته لنډ وي یعنی دا مسله د ډیرو زنانه وي چې اکثر د ښځو ویښته چې کم وي هغه ګڼ خو وي مضبوط خو وي خو هغه لنډ وي یعنی وده نه کوي غټیږي نه، نو د دې نسخې د استعمالېدو سره بس ستاسو ویښته دومره غټ شي چې تاسو به هم بالکل حیرانه یی. خو د دې نه مخکې دوستانو چې زه تاسو ته دغه نسخه وښیمه، نو که چېرې تاسو زمونږ په دې چینل پښتون ټی وی کې نوي یی او تر اوسه پورې دوستانو تاسو زمونږ دا چینل نوي سبسکرایب کړی، نو د ټولو نه اول خو دوستانو زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د دغه بیل په نشان باندې هم کلیک وکړئ تر څو زمونږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي. نو دوستانو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا د راتلونکي دا چې کوم خلک دي یا نسل دی یا چې کوم زمونږ دا خلک دي، د دې ګرم خوراکونو د وجې زمونږ ویښته ډیر زیات خراب دي، او البته دا به تاسو ډیر لیدلی وي چې په سلو کې بعد 90% خلکو دغه پریشانی وي چې د هغوی ویښته به یا رنګي وي یا به خیجي یا به کمزوري وي او یا به غټیږي. نو په نن ویډیو کې چې درته زه کومه نسخه ښیمه چې دا نسخه تاسو استعمال کوي نو بیا به په ټول عمر کې ستاسو ویښته هم نه خیجي، ستاسو ویښته به مضبوط هم وي، رنګي به هم نه وي، او دې سره سره دوستانو ستاسو ویښته به دومره اوږده شي دومره چې تاسو به هم بالکل حیران یی. نو راځو د نسخې طرف ته. دوستانو، په دې نسخه کې چې څه څه استعمالیږي، نو په دې نسخه کې دوستانو تاسو ته د څلور سیزونو ضرورت دی چې په هغې کې په اول نمبر دی پیاز، په دویم نمبر کلونجي، په دریم نمبر باندې د زیتونو تیل وي که د شړشمو تیل وي، که تاسو هر قسم تیل راخلئ هغه به راواخلئ، او په څلورم نمبر دوستانو ایلوویرا جیل. دوستانو، دا څلور واړه سیزونه به تاسو راواخلئ. د ټولو نه اول به دوستانو تاسو تیل راواخلئ، که تیل تاسو د شلشمو راخلئ، که د زیتونو راخلئ، که دغه شان تاسو د کلونجي تیل راخلئ، تاسو به یو تیل راوالئ چې کم تیل تاسو راخلئ. د هغې نه بعد دوستانو بیا به تاسو پیاز راوالئ. پیاز به تاسو وړوکې وړوکې کټ کوئ. نو کله چې تاسو پیاز وړوکې وړوکې کټ کوئ، د هغې نه بعد دوستانو هغه تیل به تاسو په کنډول کې واچوئ. د هغه کنډول به تاسو په اور باندې کېږدئ او په هغې پسې به اور بل کړئ. کله چې تاسو په هغې پسې اور بل کړئ، نو چې غوړي کله ګرم شي، نو دغه پیاز به تاسو هغې ته ورواچوئ او دا پیاز به په دغه غوړو کې سره کوي. د هغې نه بعد دوستانو تاسو به د دغه کلونجي نه یو چمچه ورواچوئ او بیا به ورپسې د ایلوویرا جیل نه یو چمچه ورواچوئ. دوستانو، که تاسو سره ایلوویرا جیل نه وي، نو تاسو په دغه کې بیا ایلوویرا نه یو ټوکړه راواخلئ او هغه پکې ورواچوئ. د هغې نه بعد دوستانو، په دې پسې به تاسو اور ښه تیز کړئ او دغه څلور واړه سیزونه یعنی تیل به تاسو ګرم کړئ، په هغې کې به پیاز واچوئ. هغې پیازو نه بعد به بیا پکې کلونجي یو چمچه ورواچوي. د کلونجۍ نه بعد به پکې تاسو ایلوویرا جیل کې وي هغه به یو چمچه ورواچوي. که ایلوویرا جیل نه وي، نو د ایلوویرا جیل یو ټوکړه به تاسو راواخلئ، کوم چې بوټی وي د هغې یو ټوکړه به تاسو راواخلئ، هغه به پکې ورواچوي او بیا به ورپسې اور ښه تیز کوئ چې دغه ټول سیزونه ښه مکمل سره شي. د هغې نه بعد چې دا ښه مکمل تاسو پاخه کوئ یعنی ښه سره کوئ ښه ډېره، یعنی دوستانو، په دې پسې به تاسو اور دومره بلوئ چې دا پیاز، ایلوویرا، کلونجي دا هر څه مکمل اوس وځي ختم شي او د دې چې کوم اثرات دي هغه په دې تیلو کې پاتې شي. د هغې نه بعد دوستانو، دا چې کله تاسو ښه مکمل اوخوټ کوئ، نو تاسو به بیا یو بوتل راواخلئ او یو چاڼه. نو دغه تیل به تاسو یو بوتل ته چاڼ کوئ، یعنی کله چې تاسو چاڼ په بوتل باندې کېږدئ او دې ته تاسو دغه ورواچوئ، نو د دې نه بعد صفا تیل لاندې بوتل ته لاړ شي او دغه پیاز، ایلوویرا، کلونجي چې کومې دانې دي دغه به بار پاتې شي. نو تاسو به دغه وغورځوئ او صفا چې کوم تیل دي دا به تاسو ځان سره محفوظ کېږدئ. اوس به دا استعمالوئ څنګه دوستانو؟ کله چې تاسو دا ځان سره محفوظ کېږدئ، نو بیا به دوستانو تاسو څنګه چې خلک په ویښتو باندې تیل مږي، دغه شان به دوستانو تاسو د دې نه ویښت تیل راخلی او په ویښتو به تر 15 منټو پورې مالش کوي او د هغې نه بعد به پرېږدئ. دا نسخه به دوستانو تاسو درې میاشتې پورې استعمالوئ. درې میاشتې لازمي استعمال کوي، ځکه چې ډېر خلک دا نسخه جوړه کړي، تیارې کړي، بیا یو هفته دوه استعمال کړي او وایي چې دا خو موږ له کار نه کوي. نو دوستانو، یو نسخه هم داسې ډایرک کار نه کوي چې ته څنګه هغه استعمال کړي او تا له هغه ډایرک کار شروع کړي، نه. دا به تاسو ښه ډېره استعمالوئ. درې میاشتو پورې تاسو دا استعمال کوي، نو انشاءالله بیا تاسو د دې کار ته وګورئ چې دا څومره فایده
لمن او تاسو له څومره فایده درکې او ډیر ملګری بیا دا پوښتنه کوي چې را دې خومونګه لکارونه کو یعنی دا نو څه خومونګه استعمال کړو څه فایده مونږ لرانه کړې کارونه کو نو زه درته په هر ویډیو کې دا وایم چې دوستانو زمنګ نسخه چې کمی دي دا کار دا تاسو له نه کې چې بس تاسو څنګه استعمال کړئ او دا ډایرک کار شروع کینا هر یو نسخه چې کومه دا هغه صحیح کار کوي خو کاغه تاسو په صحیح طریقې سره استعمال کړه کله چې تاسو زمنګ نسخه استعمالوي مونږ به تاسو ته وایو چې دا بل سورځ تاسو استعمالوي خو چې لا سورځ کله دا تاسو استعمال کړئ دا هغې نه بعد به بیا دا تاسو له فایده درکې نو تاسو به چې کومه یو هم نسخه وي هغه به تاسو تر هغې پورې استعمالوي چې تر څو پورې تاسو له فایده نه وي درکړي نو دا نسخه تاسو درې میاشتې استعمال کړئ که درې میاشتو کې هم تاسو له فایده در نه کړه ورپسې یو میاشت نوره استعمال کړئ ځکه چې دا نسخه کله تاسو استعمالوي نو دا به تاسو له فایده درکوي خو په مزه مزه یوه نسخه هم چاله ډایرک چې کوم دی کار نه کوي نو دا نسخه استعمال کوي او د ویښتو د هر قسم د پریشانۍ نه ځان بېغمه کوي او خپل ویښته مضبوط کلک او طاقتمند کوي نو دوستانو دا و زمونږ نننۍ ویډیو مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتا که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو زمونږ دا ویډیو لایک کړئ او زمونږ دا چینل د داسې ویډیوګانو لپاره لازمي سبسکرایب کړئ د راتلونکي ویډیو انتظار کوئ زه درنه غواړم اجازت ډیره مننه د الله په امان